बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नेक्स्ट हम कम टॉपिक द अबाउट एटॉमिक नंबर इन मास नंबर। एटॉमिक नंबर डेफिनेशन तो एटॉमिक नंबर ऑफ एन एलिमेंट इज इक्वल टू द नंबर ऑफ प्रोटॉन प्रेजेंट इन द न्यूक्लियस ऑफ एन एटम इट रिप्रेजेंट बाय जेड। सो ची द यो एलिमेंट प एटम प न्यूक्लियस की जो सो न प्रोटॉनी नु दे तस्वीर इज द एटॉमिक नंबर लगा द यो एटम न्यूक्लियस ते पदी किसी दी प्रोटॉन او نیوٹران ی خود پروتان چې سونه تعداد د تسوری شي د تویل شي اټامیک نمبر تاسو پته ده چې سب اټامیک پارټیکل څه تری دا موږ بار بار وایو چې په اټم د نیوکلیس ته په نیوکلیس کې پروتانی او نیوټرانی او چاپیره چولی چې ګم دی د دینه شلی پای کې الکترون چې ګم دی اغا چولی پای کې صحیح پای کې الکترون دی पाए किसे पाए कि इलेक्ट्रॉन दा पे किसे दी इलेक्ट्रॉन दी हो मुंग दाम विरेची पर प्रोटॉन बांधे पॉजिटिव चार्ज दे पर न्यूट्रॉन बांध नेगेटिव चार्ज दे सॉरी पा इलेक्ट्रॉन बांध नेगेटिव चार्ज दे इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन बांध जिगन दे नो चार्ज दे दा सब एटॉमिक पार्टिकल ली खोलता जिगन दे एटॉमिक नंबर सतैलेशी नमंग हुए چی د یو ایٹم پا نیوکلیس کی د پروٹانو چی سونا تعدادی اغیت سویلشی اغیت سویلشی اٹامک نمبر وس دلتا تاسو گو رہے دلتا اگزامپل دا گو رہا ہائیڈروجن دے دا ہائیڈروجن پا نیوکلیس کی دا پروٹان تعداد ون دے دے اٹامک نمبر با ونی دغه شیان تی کاربن دی د کاربن په نیوکلیس کې پروټانو تعداد چې کوم دی هغه سکس دی دغه شیان دی دلته به صحیح سکس اټامک نمبر وي دغه شیان تاسو وګورئ نایټروجن تاسو وګورئ دلته چې کوم دی د نایټروجن په نیوکلیس کې سیون پروټان دی نو دلته اټامک نمبر به سیون وي اکسیجن چکم دی ایٹ دغه شیان تی ایٹ پی دغه شیان فلورین دی سوڈیم میگنیشیم پوٹاشیم کیلشیم اٹامک نمبر ستر ایش اٹامک نمبر منگ داوی سادہ الفاظو کی چی دا یو ایٹم دا ہر یو ایلیمنٹی دا غی پا نیوکلیس کی چی سونا پروٹان دی نگر دا سیر ایش دول اٹامک نمبر اس ماس نمبر دا ماس نمبر ایش دا سم اپ نمبر اپ پروٹان ان نیوٹان ان دا نیوکلیس آف ان ایٹم منگ داوی دا یو ایٹم دے پدی کی دا نیوکلیس دے پا نیوکلیس کی پروٹانی او نیوٹرانی خود دا دی سم تسر تا یلی شی چکلہ دا من کالکولیٹ کو چی پدی کی پروٹان سون دی او نیوٹران دی آگا بیا پلس کو دی تا پسر دی تا پلی شی ماس نمبر بدی تا یلی شی صحیح شو نو دی تا منگو ہوئی چی دا ماس نمبر دا سم اپ نمبر چی پروٹان او نیوٹران پریزنٹ ان دا نیوکلیس آف این ایٹم چی پا نیوکلیس کی دننا دا پروٹان او دا نیوٹران چی کم دے آغا منگ جمع کو دا غی تسولی چی دا ماس نمبر او ماس نمبر چی میں ریپریزنٹ کی گی پا اے باندے صحیح شو او دا دی پارمولی چی کم دے آغا دا اے زیڈ پلس ان دا دی سم مطلب شو دی مطلب شو دا شو چی ماس نمبر چکم ریپریزنٹ کی گی اغفا اے او اٹامک نمبر پا زیڈ باندی او ان چکم دا سے دا نیوٹران دی دا شانتی ماس نمبر منگ دلتاو گورو ماس نمبر چی دا نمبر اپ پروٹان چکم دی پا ایٹروجن اغا ون دی او دا نمبر اپ نیوٹران زیرو نو ون پلس زیرو ماس نمبری ون ناغے کنم دا شانتی کاربن تا گورے کاربن کی پروٹان چکم دی آغا سکس دی او نیوٹران چکم دی دی نو سکس پلس سکس ٹویلف راغے دا شانتی اکسیجنو گورے اکسیجن ایٹ تے اتبا کی ایٹ چکم دی آغا پروٹان دی او ایٹ چکم دی سی دی آبا کی نیوٹران دی نو ایٹ پلس ایٹ 16 نو دی ماس نمبر چکم دی آغا 16 شو دغشان دی سوڈیم 11 چکم دی 11 11 وکا پروٹان دی اور 12 پکی نیوٹران دی نو دی 11 پلس 12 23 دی دا ماس نمبر شو دی سوڈیم
دغه شان د دې ټیبل نه موږ ته پته لګي لکه دا هایډروجن چې کوم دی مونږه اټامیک نمبر دغه شان ماس نمبر چې کوم دی مونږ وی چې پروټان به کې ون دی نو د دې اټامیک نمبر به ونی دغه شان ته چې کله مونږه پروټان پلس نیوټران جمع کو دا غنه دا غي ماس نمبر راوکو اوس به مونږه ریپیټ کوچ اټامیک نمبر او ماس نمبر مونږه اټامیک نمبر څه دی چې د یو اټم په نیوکلیس کې د پروټانو چې څونه تعداد دي نو هغې ته څه ویلی شي هغې ته اټامیک نمبر او ماس نمبر څه ته ویلی شي مونږ دا ماس نمبر دا ووي چې د یو اټم کې د پروټان او د نیوټرانو تعداد سم هغې ته څه ویلی شي چې کله مونږ دا جمع کړو د دې نه سره د ماس نمبر دا مونږه اټامیک نمبر او ماس نمبر چې کوم دی او تھینک یو فار